انه بسم الله الرحمن الرحیم سورہ نمل کے نور انبیاء و تندہ دا غشوی دا امام بغوی و نور مپسرین دا شعبی رحمہ اللہ نے یہ روایت نقل کی چھ رسول اللہ علیہ وسلم باول کے وینی بی اسم کا اللہم چھے بے وینی اللہم او یا بے وینی بی اسم ہی تعالی قریش چکلہ ہو دے بیا کی صلح کولن آغی کم داو چی بی اسمی کا اللہم ویتاب نبی علیہ السلام ویلی کلی چی ویدی سورت حود دایات نازل شو بسم اللہ مجریہا نبیوی بی اسمی کا اللہم نویل بیویل بسم اللہ وی کلی چی دی سورت بنی اسرائیل دایات نازل شو پولی دعو اللہ ویدعو الرحمن وی بے با رسول اللہ ویلی بسم اللہ الرحمن بے با رحیم و مصنویو وی کلے چھ سورہ نمل نازل چھ بسم اللہ الرحمن الرحیم نو رسول اللہ بے پورا بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلی ابو داود کیم دا روایت دے ابن سعد مخبل طبقات کی راوڑے دے مصنف دا عبد الرزاق کیم دا امام شعبی نے دا روایت دے نو دا دے تفصیل ندا معلومی گی چھے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وید خصوصیات دا دی امت ندی خو امام علوسی دا ابو بکر تونسی نا نقل کردے دی مشہور عالم روحرمانی والا اغوی چھے اجماع دا علماء پا دے دا چھے ہر امت چھے اسمانی کتاب والا را غلے دے نو آگا پا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع دے سیوتیم دا نقل کردے دے چھے بسم اللہ الرحمن الرحیم پاتے ہتو کل کتاب دا دا ہر کتاب اول کی دو بعض علماء ویدار دی امت خصوصیات دے او دا خبر ذکر کئی دا شعبی دا قول خدا لکم زورے دے خطنو کبم نبی علیہ السلام بسم اللہ لکلا بعض خلق دا بجدو پہ حساب لکی وسا وشپگتیا لیکی ہوئی دا بسم اللہ دا اہل علم وی شیخ الاسلام و نور علماء وی ویزاک من البدع دا بدعا لی تصد وسا وشپگتیا لیکی کا تسا وشپگویا لیکی چی لیکی سل سو چیز سی لیکی دا طول بدعی طریقی دا غدی دا عوام دا چکی اگا خواس سبب کی لیکی بسمی تعالی دینا ویزان خبر کچی دا غدی دا شنا بسم اللہ دا چشی دا دا خدا غد دا اللہ بندہ دا مشرکینو بسم اللہ و تو مسلمانینو تو دا غوکا دا پورا بسم اللہ لیکا بسم اللہ الرحمن الرحیم او دی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے دیر ناشنا عجیب پیدی دی یوں پائدہ پا دی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی دادا ابتدان قرد پا بسم اللہ شروع شو اشارہ دا دیتا اللہ تاما بانی نعمت دا قرآن وکنو زبستا دوی بیانو الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان اللہ دا دی شکریہ بسم اللہ دا بلدہ دے چھ دی بسم اللہ کی تصدیق دا مخکنو کتابونو دے مخکنو کتابونو تورات کی لکلیو پینزم کتابو او تلسم باب دا تورات کی چھے او پیغمبر برازی چھے دا غبنومی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت بیدائی چھے کمکار شروع کینو اول کی بوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم چادا پیدم ذکر کردے دا چھلے کسنگ قرآن کریم کی دا اللہ رحمانیت ذکر کئی نو دغشان قرآن کریم کی دا اللہ رحمم ذکر کئی رحمت عامہ و خاصہ دا دوڑا دی کی دی او بسم اللہ الرحمن الرحیم کی دا رب العالمین ناشنا ناشنا اسمائی را جمع کردی دی لکہ مشرکینو با تسمیہ پا لاتا و مناتا عزا سکولا او دی اسماؤ الحسنا کی علماؤی اولتی پیتا اشارہ دا اغدالا چلی قرآن نا پائدہ اخلی نو چوک بے اخلی
اغه خلق ویلی چې اصحاب القلوب اللینه واصحاب الرحمه واصحاب الابدان العابده ور بسم الله کې بعد استعانت تکنه نو ته به د الله نه مدد غواړې د الله بندگی به کې کنه او رحمت به کې دی نو ته به مرګرو سره رحم کې نو که ته به د اخلاقې او مون نه کې عبادت نه کې نو ته به د قرآن نه څه فایده واخلې بسم الله ما شاء الله گنج خدا است در رب العالمین د خزانو و خزانه د خا طالبان اکثر دا اعتراض کوي مولای سی به توای دا بسم الله ای کتاب اول کې ولې راوړه لګ صلی الله انجی کې تا ته به سبا څو کوی چې دا ورځ ولې رڼا ده ته به دې څه دلیل وي خدا سی به چې الله انور راخي جوړې دې ورڼا کړې ده نو الله قران نازل کړو بسم الله کې ویلې ده الله کارونه مې سره اعتراض او به به شروع شي او ټول ورځ دا خبره دا حدیث دې سره او دا د سره وایا ته دنیا کې وګرځو د بسم الله الرحمن الرحیم نه خبره پیدا کزه نشته دې نه نشته خلک خبره اول کې راوي کنه خو تورات کې لیکلی وو چې د محمد رسول الله د هر کار دا غي بدايه به پڅي په بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين عالمين داد عالم جمدا او د عالم بارکی د علماء او دو قول دی د دې عالمین بارکی باس علماء وای چې دا اسم جمع ده د له مفرد من لفظه نشته ده لکه راحت او قوم چې اسم جمع ده او مفرد یې نشته او باس علماء وی دا اسم جنس دے او جنس کے قلیل او کثیر دوڑو تشاملی لغت کے عالم اغشیت ویلے کی گی چداغی پو وجہ بل چیز معلومی گی شاغیتا علامه ویلے کی گی او عالم نمتم وی او عالم غرونتم وی ولہو الجوار المنشآت فی البحر کل اعلام التا اعلام نا مراد غٹ غٹ غرون دی او عرف عام کی عالم کل ما سوى الله هر هغشه چې د الله نه ما سوای که انسانانی که پیرانی که ملائکی که جماداتی که نباتاتی که اسمانونه دی او که ځمکې دی دې ټولو ته عالم وایي نو معنی دا ده الله رب العالمین دی د انسانانو د پیرانو د ملائکو د ساو بیسا او د زمکو او د اسمانونو د دې ټولو رب دی او دا معنا سوره شعرا کې ذکر ده فرعون موسی علیه السلام ته ویلی وما رب العالمین رب العالمین څوک دی او رب العالمین څه دی نو موسی علیه السلام دا وګت تفصیلی جواب کړو سلیریش شپږ شتیش دی آیاتونو کې او هر شتا هم عالمین وی سوره انعام کې ذکر شوی دی او کله کله
د عالمین نه پیران او انسانان مرادی لکه سوره فرقان اولنی آیات کې دی ليكون للعالمین نذیرا التعالمین نه مراد جن او انس دی او اضافت شکل د رب عالمین ته وشي نو دا ډیر زیات افراد قرآن ذکر کړی دي. تاسو ګورئ قرآن کې رب موسی و هارون دا راغلی دي، رب العرش دا راغلی دي، رب السماوات والارض، ربكم و رب آبائكم الاولین، رب المشرق والمغرب، رب المشارق والمغارب، رب المشرقين ورب المغربين، رب العزة، رب الشعراء، وأنه هو رب الشعراء، رب الكعبة، رب هذه البلدة، رب الفلق، رب الناس. دا أغدي چې الله په اضافت سره ذکر کړی دي. د دې عالمین نه مصداق څه دی؟ مصداقات د عالمین په دې کې مختلف اقوال د اهل علم ذکر دي. قتاده وایي د عالمین نه مراد هر موجود شی چې د الله نه ما سوای، دغه د عالمین نه مراد دی. کل موجود سوى الله نو معنا به دا شي رب العالمین چې الله رب دی د ټولو موجوداتو. دویم حسین ابن فصل وی چې د عالمین نه اهل کل زمان، هر زمانه کې چې څومره خلک نو دې ټولو رب الله دی. عبدالله ابن عباس وی عالمین څوک دی؟ ملائک، پیران، انسانان. الله د ملائکو د پیرانو انسانانو د ټولو رب دی. امام بخوی، فراء او ابو عبید اغوی وی عالم عبارت دی د غڅلور قسم زویلو کولونه، انسانان یو، پیران دوا، ملائک درې، شیطانان څلور. او هغه به وی وی بهایم تعالم نه وی ځکه عالمین جمع د زویلو کولو ده، بهایم زویلو کول نه دي. نو مراد د دینه انسانان، پیران، ملائک، شیطانان دي. البته دې کې دا قول چې عالمینو کې بهایم شامل نه دي او دا جمع د زویلو کولو ده، نو امام راغب دارنګي ابن عادل دمشقي اللوباب کې په دې باندې رد کړی دی. هغه وایي دا بالکل شامل دي او دې ته جمع تخلیبي وایي، لکه ابوین، شمسین، قمرین چې دي، پلار او مور دواړو ته ابوین وایي، نو مور خو اب نه ده، په تغلیبي جمع ده. سپومی تم شمسین، شمس وی تغلیبا، نور تم قمرین، قمر وی. مفسر قرطبی او شوکانی په تلقدیر کې دغه معناګانې نقل کړي دي، خو صحیح قول دا دی چې عالمین هر موجود مخلوق ته شامل دی. او دلیل پی آیات د سورۃ الشعراء ده. لګو ګورې سورۃ الشعراء آیات ده درش سلیرش آیات ته وګورې چې هغه کې فرعون تپوس کړی دی د موسی علیه السلام نه. تپوس کې ورته وایي دارا ته ویوا چې دا رب العالمین دا څوک دی او څه شی دی؟ نو موسی علیہ السلام جواب کی وی قال فرعون وما رب العالمین. فرعون ویل رب العالمین څه دی؟
قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين. اسمان زمکی منز کې چې څونه مخلوق دی بس د دې ټولو تربیت څوک کوي؟ الله. نو دا غوره تفسیر دی. امام شوکانی د ترجمان القرآن عبدالله ابن عباس نه نقل کوي رب العالمین څه معنا؟ اله الخلق كله السماوات كلهن ومن فيهن والارضون كلهن ومن فيهن ومن بينهن مما يعلم ومما لا يعلم. رب العالمين سمعنا اله الخلق كلهم ده طول مخلوق رب. والسماوات والارض ومن فيهن كلهن اسمانون اسمك چديك چوكي دي طول تعالمين وي مما يعلم ومما لا يعلم اغا چه منتا معلومي او چه منتا نئي معلوم. الله ده دي طول رب ده. امام شوکانی فتو قدير کی ده ابن عباس رضی اللہ عنہ نقل کری دی بیتل تدائی و خبر ایادا کئی چه اللہ ده جمع سیغا ولی راوڑا العالمین کله چې عالم مفرد وو او ټول ما سی والله ته ویل کیږي نو د صیغې د جمع راوړلو څه پیدا ده؟ نو جواب به وکړي چې چونکې دا تربیت د الله مشتمل دی ډیرو اجناسو د عالم له څه شي نه ډیرو اجناسو د عالم له نو الله صیغه څکه راوړه. عالم ډیر جنسونه دي. تاسې به ووایئ چې دی څه وایي خوشماره یې. یو دی عالم اعلی بره مخلوق، دویم دی عالم اسفل د ټولو لاندې، دریم دی عالم متوسط، څلورم دی عالم الافلاک د اسمانونو، پنځم دی عالم التراب د خاورو، شپږم عالم النار، وم عالم الجواهر د ملغلل عالم، عالم النور والظلمة د رڼا او د تورتم عالم، عالم الوحوش والطيور د مرغانو د حيوانات عالم، عالم البر والبحر د وچ عالم د دریب عالم. نو دا مختلف اجناسو. نو الله زکه صیغه د جمع راوړه. الله د ټولو له رب رزق ورکوي، د ټولو تربیت کوي. دلته یو فایده چې هغې ته تفسیر کې ممنوم ورکړی دی، الفایده المنیره، رڼا کوونکې فایده. په دې کې د علماو اختلاف دی چې ټولې دنیا کې څو قسمه مخلوقات دي، څو قسمه عالم دی په ټوله دنیا کې. زه به اول د دوی دا قول را نقل کوم، بیا به انشاءالله خپله فیصله پرې وکړو. ابوالعالیه وایي ټوله دنیا کې اتلس زره قسمه مخلوق دی، او داسې مخلوق دی چې ملائک ټول یو عالم دی، زمکی ټول یو عالم دی، انسانان ټول یو عالم دی. نور روایت هم ابن کثیر ذکر کړی دی، څوک وایي اووه سوه قسمه دی، څوک وایي شپږ سوه دی، څوک وایي زر دی. خو محقق عبدالرزاق مهدی وی هذا و اشباهه من الاسرائیلیات، دا ټول سید بنی اسرائیل خبرې دي، لا حجت فی شیء منها، دې کې هیڅ دلیل نشته دی. بعضې روایت د جابر رضی الله عنه چې ستاسې د نبت العرب هم راوړی دی،
چې د عمر صاحب زمانه کې ملخان ختم شو ملخ خو پیژنې که نه جرات چې ورته وایي نو عمر رضی الله عنه کسان ولیږل او د یمن او د شام نه ملخان راوستل او مدینه کې پرېښودل او ویې ویل چې محمد رسول الله ویلي دي صلی الله علیه وسلم چې الله زر قسمه مخلوق پیدا کړی دی شپږ سوه دریب کې دي او څلور سوه وچه کې دي او دې امت کې چې اول حلاکیږي نو ملخان به ختمیږي دا به د قیامت علامه دا روایت ابو یعلام راوړی دی حیثمی مجمع الزوائد کې دا روایت راوړی دی خو حیثمی وایي چې د دې سند کې عبید ابن واقد القیسی دی او هغه ضعیف دی ابن کثیر وایي محمد ابن عیسی الهلالی دی کې بخاری هغې ته منکر الحدیث ویلی میزان کې د نقل کړی او عبدالرزاق صاحب وایي دا روایت ټول د بني اسرائیلو اسرائیلیات دي دنیا کې ډیر زیات عالم دی ځکه رب العالمین د جمع صغره وړې ده نن سبا ساینسدانانو د آلاتو په ذریعه کشف کړی دی چې هغوی د انسانانو هغه وایي دومره مخلوق الله پیدا کړی دی چې د انسانانو دماغو کې د هغې تصور نه راځي کابل احبار چاته تپوس وکړه چې دا مخلوق دنیا کې څونه دی نو هغه جواب کوي لا یحصى عدد العالمین د مخلوق حساب چاته نه دی معلوم ابن عادل دمشقی اللوباب کې د کابل احبار قول نقل کړی نو چا ورته وویلې کابل احبار دا ته د کوم ځای نه معلومې هغه ویل دا د قرآن نه معلومو قرآن کې کوم ځای کې دي وی الله وی وما یعلم جنود ربک الا هو سورې مدثر کې یو دیر شایات کې د الله لخکرې د الله نه ما سوا بلې چاته نه دي معلوم نو د رب العالمین صفت ذکر که اشاره دیتا دا الله مستحق دی د حمد ذاتن او تربیت کوي نو الله مستحق دی د حمد وصفن نو رب العالمین د ذاتی او صفتی د دواړو حمدونو مستحق دی نو دا ولنې دلیل شو رب العالمین الله له حمد دی ځکه دا تربیت د مخلوق کوي الحمدلله دعوا رب العالمین دا اول دلیل دې دلیل له نوم کې دی دلیل د تربیت دلیل التربیه او دې کې دې ته اشاره ده چې رب غره د یو تربیت نه کوي د ټولو یې کوي او دې ته اشاره ده چې عالم په دنیا کې ډېر دی الرحمن الرحیم الله دے رحمان الله دے رحیم دا د الله دو صفتونه نور دي ثبوتی صفت ورته وایي رحمان او رحیم دا دواړه د الله صفتونه دي مفسر قرطبی لیکلي دي چې د الرحمن الرحیم د مخکې سره څه مناسبت دی د رب العالمین سا نو هغه عجیب نکته ویلې ده وایي مخکې الله وویلې چې الله د ټول مخلوق تربیت کوي نو مخلوق ویرېده چې دا خو ډېر مخلوق دی او دې کې به سم هم وي او غلط به هم وي نو داسې نه چې موږ په یو ډب هلاک نه کی نو الله وویلې چې الرحمن نو الله رحم هم کوي چې چا ګناه نه یې کړي الله یې نه رانیسي پې وای دا ترغیب ذکر کا پس د ترحیب نه او ترغیب او ترحیب دا وای ډیر تعاون کوي د انسان سره تعاتو کې او دا د قران عادت دی یو چا سچ پاتې کیږي نو دا غیب خو به ځان پوي کې خلق وای وای چې دا چا سره شنو دا غیب خو به
پښتو کې متل دی وای کسل خوینې نور یو به کې موري ضرور به څه خوې کې راوځي. نو د قران صفات کېږي نو تاسو ابناء القران وي قران بچیو مون ټول نو باید چې مون د قران خوې عادت یاد کو. د رب قانون دا دی چې الله کله انسان ویری نو بیرته خوشاله ای او چې کله خوشاله کې بیرته ای ری. ځکه ایمان بین الخوف والرجاء دی. الله نه بیریږي مؤمن بم کې او دیتا په کتابونو د اصطلاح د علماو کې ترغیب او ترحیب وای. منذری کتاب لیکلی دی الترغیب والترحیب وای پلانی وای ترغیبی خبرې وکړې. قرآن کې د تخویب او بشارت هم کله وای ترغیب او ترحیب هم وته وای. او د دې مثال قرآن کې ډیر دی. سوره حجر کې براشي یو کم پنځوس پنځوستم آیات کې نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم بندگان خبر کا چې زه بخون کې مخون چاس پچاس. دې ته څه نوم وای؟ ترغیب. الله هم بخی بندگان دې مس نشي چې مونځونه به نه کوي سم الله بخل کوي. ورپسې الله وای وان عذابی هو العذاب الالیم ورعذاب مې ډیر درناک دی. دا شش ترحیم. سوره مومن دریم آیات کې غافر الذنب وقابل التوب گناہ بخی توبه قبلې. ورپسې شدید العقاب ذی الطول عذاب سخت دی قوت هم ډیر دی. قرآن ارزه کې د سید وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات دا بشارت د دینه مخ کې یاد فتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره جمع بين التخويف والرجاء جمع بين الترغيب والترحيب ایمان بساتیم الایمان بین الخوف والرجاء. کډیره یره د باندې غالب شي لیونه بشي او کډیر امید د باندې غالب شي بد عمله بشي. بس امید او یره. حدیث کرا غلیو د ابو هريره زلون حدیث ده رسول الله وای لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبه ما طمع بجنته احد. كمسلمان ته پته ولګي چې د الله سدس عذابونه دي نو یو مسلمان به د جنت ته مونږي. ککافر ته پته وي چې د الله څونه رحمتونه دي ما قنط من جنته احد د الله د جنت نه به څوک نه مې نه امید شوه. عمر ته چا ویلو عمر رضی الله عنه ویلې وای کاله اعلان وکي چې ټول خلق جنت ته ځي خو یو د جهنم ته ځي. وای کې دې شي غيو عمرې خو که الله وای چې ټول جهنم ته ځي او یو د جنت ته ځي کې دې شي غم عمرې. چا ته عمر څنګه پر طرف ځاني صاحب وای دا الله نه یریګم ډیر امید مې ته ډیر دی. الايمان بين الخوف والرجاء ان شاء الله رسته ويما د عبادت مثال د یو مرغه دی. د مرغه درې شینې قیمتي سر او څنګونه. د عبادت سر د الله سمینه او محبت دی. زړه کې چې د الله محبت نه عبادت خوان نه کوي. او د عبادت دوه وزرې دي د الله نه ير او د الله نه امید. الله دې زمون امید او یې رګاړه من کې راوړي او د الله محبت دی الله زمون سره کې راوړي. الرحمن الرحیم دا دلیل دی د مخکینه دعوې په ذکر د دوو اسماء الحسنا باندې. الله لحمد دی ولی الله رحمان او رحیم دی. څوک چې د رحمتونو والی هغه د حمدونو والی نو الله د حمدونو والی رب العالمین ته د صفاتو د حمد لایق ځکه ته رحمان ته رحیم یې. په طریقې د عتب سه ذکر نه کړو داسې ونه ویلې چې الحمدلله رب العالمین
والرحمن والرحيم ولي ونويلي كتاب كتاب سويلي دي چه ماتوب ماتوبن عليه پا حكم ده يو شيكي او دا يو حكم نده زكاغا مستقل دليلو او دا مستقل دليل ده نو دا استقلال دا دليلين و دا وجنا علماء ويعتفونك رحمن او رحيم دا دي باركي دا خبر ياده كي چه دوار دا مبالغي سيغي دي مبالغه كي دا زيادت ماده پرتاي خدونا دي چه پا رحمن كي الف نون زيد دي دا فعلان وزن دي او پا رحيم كي يا زيتا دا فعيل وزن دي بعض علماء وي رحمن كي ديروالي ماده دا ولي حروب زيد دي او دا پالان وزن دي و پالان كي زيتوالي مرادي نو رحمن كي رحمت ديري بعض علماء وي نا رحيم كي رحم ديري زكا دا فعيل وزن دي اول فعيل و پا اكثر فعيل كسرت كي مستعملي گي خدا بزرست ان شاء الله دا وسو اما چه در رحمان او در رحیم پرق و بیجنه نو چه پرق و بیجانده نو بی بتا است خبر دیر واضحش رحمان ستوی او رحیم ستوی عبدالله این مبارک وی رحمان اغزاد توی چه ستی او غاڑی او درکی او رحیم اغزاد توی اذا لم يسال غصبا چڅته ونه غواړي نو غوسه کیږي تا ناشنا عرب دې زمونخه چته وی غواړي درکې دې ته رحمان وای او چته نه غواړي غوسه کیږي دې ته رحیم وای دا معنا عبد الله مبارک کړی دا ترمذی کې حدیث ته ابو هريره رضی الله عنه من لم يسأل الله يغضب عليه څوک چې د الله نه غواړي نو رب العالمین غصه کیږي وتا ابن ماجه کې روایت ده من لم يدعو الله غضب عليه څوک چې الله نه دعا نه کوي الله ته غصه کیږي یو شاعر ده اغه د الله او د بنده مینس کې فرق ذکر کړی دی اور خل آشنا طریقې باندې وای دا الله او د بنده فرق داده چې د الله نه غواړي نو الله غوسه کیږي او چې د بنده نه وغواړي نو غوسه کیږي بنده لور دی ډیر خسړې وای بیت الله بهم دیدلې نیک کارونه بهم کړی ته به چې اجي سب ته خوراک کړ تندې به ورو د سترو کی لکه تا چې نیکول وجه دی ښه دا در بندا د خالق او د مخلوق فرق دی الله یغضب ان ترکت سؤاله الله یغضب ان ترکت سؤاله الله نه چې سوال نکي الله غصه کیږي وبني آدم حين يسأل يغضب او د آدم بچی نه چې غواړي ته غصه کیږي وبني آدم حين يسأل يغضب دا مونږ او تاسو لیدلی دي کله غریب ولا ورشي دا به سم ورټي نه اهل سړی له الله روپي نه ورکي خبر زمنګ مسلمانان سوالګر به ولا راشي دا به ته وي ښه پېړ چاقي غوښې خو دې د خره ګاډۍ نه شي وړی او ته داسې کې سوالونه کوې ولې دا غوښې هغه ته تخې زنانه غریبه به ته ودرېږي لږ څه راکه دا به ته کته پورته ګوري مېړه وکړه که نه دا مړونه هغې ته نه دي معلوم دا ته ته دا مړونه ښې نه نه وبني آدم حين يسأل يغضب د ادم د بچینه چې وګواړي تا
تندې تر وکړې ښا ننه د سمکوا به هغه وای لا تسالن بني ادم حاجتن وصل الذي ابوابه لا تحجبي ناشنا خبره کړې ده د ادم د بچینه حاجت مغواړه وصل الذي ابوابه لا تحجبه دا اغي الله نه وغواړه چې دا غي دروازې شپه ورځ ګلاو دي او غبنديږي نه زمون خود سه مهربان رب دې فرمان دې کوم دې او پیجان نم دې پیجان دلې من به او پیجن خو خلې بم به د خاور وړه کی الله غصه کیږي چې کله دا الله نه وغواړي د ادم د بچینه چې وغواړي تندې تریو کړي